يلا خير يلا خير يلا خير برم برم ده ولي دي برم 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 ادي راشا كنا راش راشا دي ده ولي ده ده باندې بس ده غوټه راځي بس کندل سپکوي بس ده سي لغريږي او بس ستم نه پریږي څومره خو بس په دا غوټه راځي دا هر وخت وسی دا کسان دی وسره بیا زرا فیر کرا یاد ونه دی بیا زرا کسان دی وسره بدا راځي او بدا دی دا شان لغړی او بدا شان زیری دا درې لکان دی ایو میته نن نو بچر ته بوزې دی وعلیکم السلام څنګه له خیر دی خې کنه ولا خیر ما شکر سوري تکین سوري تکین سوري تکین یا اصله تک ها لازم سوري تکین سوري تکین دا چلو دم تا له رول کنه تاله مرول او مدا من اغلو من تو من تو غین ته کړوا مونږه خپل اغلو جنا تین مې غوږ دی مې سيتي مې شي شال لاين دا ادي دا ولې دا څه چلې دا پی دې شي اغم دا شي دې زله کډله ورسم کدرمونو دا زه په دې کور را ننوتم کلمې ته پرې نه خودمه بسم الله الرحمن الرحیم دا تاکال شهید آباد دی او د دې ادې مې د درې څلور بچی دي معذوره دي ته راشه کنه دې خو راشه د دې څه نوم دی ادې آفتاب ښه آفتاب راشه دې خو آفتابه دې خو راشه راشه له راشه ما سره لاس ملو کا رې ولادي لګې دې خو را ولاله دې خو را او کنه دې خو راشه آفتابه راشه راشه دغه راشد دغه دا د اصل دی دا نه من را دي د سره خوشاله خطا څه ته ست سنگ یار هی ها جوړي ها جوس اسکا جوس راک جوس راک دل راکاله دل جوس راک انده واخلاله شاب اسکا ته ستاسو نوم دی یار کتاب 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 ها سنگ نه یار اجازه خبر ته یار وای او منو دا الله پاک نه الله خبر کوي کنه جنت جنت تلاش ما جنت ته زي ها جنت ته زي ها جنت غن دک ماره و درې وایو که ها نه کنه جی نمبر خشت الله کوي نو سي کړو دې چاري بدن راخ کړې نه راشه دې مزانی سک چاڑے رکھ کلی دا کاگی کانے سر دا نسی خخت نسی دیکھو دی سوری تراش لگا دے دیکھو دی سوری تراش ہاں دل تراش تل دل تراش دل تکین ہاں اس را دو ہے دی دا پزان چاڑے رکھ کلی وا دی پزان چاڑے رکھ کلی دا کاگی سر تا خخت نسی بی نزان نبایی جامی پزان شلی دا بی خیب داگا دی چاتر لگی نا بس تو ا وفتاب نامه ټول اوس په خاطر کې اخی خوشی ورته وی را دی خوشی چلم بم دی پاکوم دی بد بیا سر ته خخت نه سکان نه سی بد بیا جای او تا ته حسین وای ما ته وای ور نه وای په کټورو مولی په کانو مولی خو مور م بیا م دی ته ز زړل یوم بس مور م بیا کان سوکم او دا سې ته راغلم جاره کوټه کې اوس باران شو او ټول وګ ولاړ کوټه کې داسې دان دانو بغیر دی دي امه ته پکاسو پکټورو کوي کی لږی پکې مات دی بهر نه پکې وراغلې ا دې ستا سودري ما شومان داسې دا درې داسې دی او یو می ما شوم دا امه نن هسپتال ته بوتلې و دا غې د غو غرستو دان دا غې اپریشن راته لیکلې دي دې لا اپریشن کې دا پرې خو دم ته می پرې خو مې دا دم کې وران خېله د عالم دا دغه کای سبق وای بس دک د الله را دی د الله خو خدا زم ما پکې کسور نشته یا قربان دي شم دی نو دوی سره یو دوا درې
اولاد خو چې پیدا شو بیا نارینه اولاد پیدا شي کنه نو د مور پلار ورته سترګې شي ټیک ده چې هغه بیا رو رو سترېږي نو بیا ته د دې تمې پیدا کیږي ستا خو ور دین هغه تم هم نه کنه دوی سره خو به ژوند ډېر ګران وي بس زما ژوند سره کې ګران دی که سوي وخوري که سه نه سر کېدو سې روټه موټه نه روټه سړه پرته وه مرچکې راواغه شو ټماټر او مرچکې دا نو ټکولو وی خوړه او پلار الرجي ده هغه بیا ډاکټر کو سر نه تللی دی هغه ته بل دلم د 500 دوای لیکل دی دلته خدای خاچا سو به بیا لیکي بوډا سپین ګیره پلار دی نو زه څوک ما عام بوډا دی او دام دا شانتي زما پزمکو پاسمان درک نه لګي ژوند دې ګران دی دی مې خود ګران دی رکی چې دا دې کور کې دان دان وبو ولاړې وي باران شو په کوټه کې ولاړې وي د دې مرانه درې درو په کړې سو کوم دا د درو درو قابل نه افتابا ای افتابا افتابا راشه کنه افتابا ته ورته وای چې غورکه شابان افتاب له چې غورکه هاجا هاجا خبر موږ به السلام علیکم وای اواز وکړه السلام علیکم جی السلام علیکم وای السلام علیکم اسم اختاب کینا مچھے دا مشی میرے پنیان اگلی پتیان پنیان پنیان سو پنیان غواری سوئی دیوی وی دا ما ورکه رو دی وی دی شز نہ مان غواری ما طرف سی نشتا پاپڑ ما سر نشتا پیسے نشتا دا ما پیسے سے در کم پیسے ہاں او تا در کم پیسے 100 روپے دی خوخی دی دوا ہاں اور تالا سے پیسے در کم ہاں لگے بتا لے در کم لگے بدل در کم ہاں ٹھیک تو رے گورے گورے تا تالا دای خا خا وعدہ دے دے دای استا شو ٹھیک تا او اورے گا افتاب دای یو ڈوٹ استا شو اس خوشحال شوی ہاں افتاب تو خوشحال شوی ہاں تے سنگے گڑے گڑے والے یار کیڑے کیڑے دل والما او نور دل سوالم بیٹھ بیٹھ تما لگ دا بیٹھ رہا کا ولدا تو کرکٹ کیسو دا خبر نہ تو پیسہ دا خبر گورے ز تسر خبر کو ما کنا ہا ورے گورے گورے ورے گفت افسر خبر کو کنا افتاب خیر دی خیر ز سم ناسم ورے گفت افتاب تو پدی کرکٹ کے ہن گلے ہن نہ گسے با روان دی لنگے بال روان دی ہن گلے چے کیڑے دل والم جامی دل والم نور دس خوختی یعنی جامع او نور یعنی خوراک کې د سخ وختي چې دل رولم سخري ګډ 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 افتا به ستا سخ وختي په خوراک کې هغه خو به خوري هغه به خوري هغه نه زما نه سخ خوري پاپړ پاپړ ها پاپړ او چپلې او جامع او بیٹ ها او نور سو رشکا رشکے کی وبے تے چکر وے ہاں گلا ہاں گلا مالا بچا کر رہا کی جی ہاں مالا سو اورے تو کینا نے کنا کنا مالا رکشا کی ورس ریلا ورس رکشا کی چکر و مالا تے کینا اورے تو ہاں سنگے سنگے لمبے ایا دی بول صفا مې کو جامې مې ورته واچولې او بس اول مې دا کو دا خور را وستو تی را شوي دادا له سر مې دي نو بس په چلی پلار پتی دن نه کو پلار خو دې چې پاک کو ویلم بولو جامې ورته پلار واچولې بیا مې هغه په چل ور دن نه کو هم پلار ولم بولو چې پلار یې پکړ پروتو نو خو دې چې ما بلم بول پاک کو به ما اوس پلار لمبي او دې پلار لمبي پلار لمبي پاکي یې سفا کوي پلار ورته راسته بم سمستر شي وی کنه دي دا غي الرجي دا ډاکټر کو سر له سهار تلو نو دا غوړ پته جړل ورته وی ما نه پی سي را کنه سو دي وای چې زه دا نه شي دونه معلوم نه وته دوا کا وچی وی دوا یا نه راته و نکلي به خو بچې راغشته نشم الرجي دا راغه ادي دا راته و کم ټیم کې دا سټي را خفشي زه بس بچې دا ټول ټیم خفه سهار هم جانم ما هم جانم بابا اغلی بابا د چې دې تا کوم د نه راځل داش د لري د خندا شو خلک در پورې خان دي
هر څلې راته په غور کوي څه په غور کوي درته به دې سمون راځي خو راځي بچي به دې سمو سوکم تاسو ورته داسې نه وایي چې دا خو ته خدای ورکړه ده ما خو ته نه مې مور نه ونه ونه مې پلار ټول مور پلار وروڼه خویندې مې مړې دي هغه بچو ته ناست ده نو ما خو د الله سره ده دا دې بجلي لاړه ګرمې ته مې کېنولې دي دا سره راسره ناست دي پردو په پردي په کې راغلي هغې ته ټوټې چم کرالې سل روپۍ هم راکېنوم هم زما د بچو کټوې بوشي څوک په دې ګرمې کې دی هم داسې بغیر کله چې بجلی لاړه شي هم داسې ناستې داسې دلته سورم ورته ناستې نه راځي دې کور د دې درې در روپۍ کرې دا کور سره تکې جون تیروم او تکې دانه دانه وبو ادي ته چې چرته ستاسو په دې چم گاون کې غم خاتی وي د چا د تاسې ځوان زلمی واده وي بیا بیا تاسو یې دې ته چې کاش کاش کې زما د دې زوی مو ده وی نصیب کړی دې زوی نصیب دې الله تعالی خلاص نشم لګولې پس الله را کړی د سرستر کې ملاس کې را کولې د دې نه دې نه بتا دې سب صدا سے ضرورت لري ماتو وایا چې مونږ پاره کې خپل کوشش وکړو تاسو سر منډه تړو نه لرم زویا زدا ویم کنه بچی دا د کونه غزه می خپل شي چې زکارې نه خلاص شم چې به دا بچی پکې ځان تر راته نه خیره ک اوګو کتګي خو چر اته خپل دې کې ناس دي کری دې شم ور کولې کرے نه و دي بل دې نشم داخلو نه سي دا دې خلکو نه بل راول نه څلور سمه نه نه واغشتي مې وانه پکې زما د بچو سم نشته چې زما ته ولګو اس یو سولر والا شیشه د لرولم بیټری د لرولم یو پکې د لرولم چې دی ورته بیا شپور زناستې دوغانې وکي ښه اده افتابا راشا مال لاس راکا تم راشا کین افتاب فیروز راشا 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 دلتا مور سر کین ادی بس ادی وی یو لا بلم دی او ی مال خلق پی غور راکی چی بچی بدی سمو کنا نوزیم خدای پاکا کدا د انسان په وسوي نو هغه به ډیر ډیر څه کړی تاسو دغه باور وکړئ چې ما له هر دوه مدرې مورس پس یتیم خانې ته یو زنانه راځي د اډاپشن لپاره ویره زموږ اولاد نشته که تاسو چیرته موږ له یو ماشوم راکړي زه دې مورکې ته د دې د زړه ته سلام کوم چې دې تر اوسه پورې پرون هم دا ماشومان لامبولې دا خو دې دپاره ماشومان دي که نه حالانکه که دا ټیکو نو د ده بوس بچی وو او دې ټیکو نو ښه ځوان زلمی دی ښه کار روزګار به یې کو نه به په دې ادی بوجو او نو په خپل والد صاحب بوجو شکر دی وباسي هغه ټول مور پلار چې د چا بچی صحیح دی د چا بچی کارونه کوي او د چا بچی غیله ګټه کوي او زویم دا د دې دوانم خوش قسمتی ده چې دا رقم مور ولا خدای ورکړې ده چې تر دې دمو پورې دې خدمت کوي قدر مونږ دا نه پويږي دا دوانه نه پويږي د دې غبل زویم نه پويږي چې یاره دنیا سو ډنګ ده او مونږ به صرف دومره کوشش وکړو د دې سره چرته د دې دا سولر سیستم وکړو یا دې له داسې چرته ورکوټو غونډې کاروبار روان او زه ان شاء الله تعالی د دې ژوند به آسان شي او دې به مونږ ته دعا کوي او افتاب به مرا ته دعا کوي دعاګانې به کوي سبوي زه د افتاب سره یارانه شروع شو او کوشش پکو چې
د افتاب سره د خپل یارانو پال.